بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه دوستانو زما د نن لیکچر موضوع چې د اتم میډیول لومړی لیسنز ده او دلته مونږ زده کړو یعنی په دغه لیسنز کې مونږ داسې کوئریز لیکل زده کړو چې په هغې کې بلټ ان فنکشنز کارېدلی وي یعنی د بلټ ان فنکشنز کارېدل به مونږ زده کړو دوستانو کله چې دغه لیسنز تاسو بشپړ کړئ هغې څخه وروسته به ستاسو د اسکول سروار بلټ ان فنکشنز ټایپس به پاکله به زده کړئ یعنی بلټ ان فنکشن په اسکول سروار کې څو ډولونه دي هغه به هم ستاسو زده کړئ هغې څخه وروسته به ستاسو سکیلر فنکشنز هم پاکله هم زده کړه وکړئ چې سکیلر فنکشنز څه شی دي او څه ډول کار کوي ورسره به تاسو اګریګیټ فنکشنز پاکله هم معلومات ترلاسه کړئ او هغې څخه وروسته ونډوز فنکشن پاکله به هم ستاسو زده کړه وکړئ او په آخر کې به ستاسو روسټ فنکشنز په اړه به هم پوه شئ دوستانو دغه میډیول یعنی اتم میډیول چې د څلور لیسنز دي هغه تقریبا ټول په سکیلرز فنکشنز باندې راڅرخي یعنی دغه میډیول چې د تر ټولو مهمه موضوع چې د هغه سکیلر فنکشنز دي اګریګیټ فنکشنز او ونډوز فنکشنز چې دي هغه به مونږ په راتلونکو میډیولز کې د هغوی په هکله زده کړه وکړو خو روسټ فنکشنز چې کوم دي هغه په دغه کورس کې شامل نه دي انشاءالله کله چې دغه کورس مکمل شي یعنی مکمل پای ته ورسیږي او بشپړ شي په اخره کې مونږ جدا زه ستاسو ته د روسټ فنکشنز په اړه ویډیوز یا لیکچرونه تاسو خدمت ته وسپارم دوستانو راځي مونږ لومړی لیسنز هغه چې د اسکیول سرور بلټ ان فنکشن ټایپس یعنی د اسکیول سرور کې بلټ ان فنکشنز څو ډولونه دي که چیرې مونږ دغه انپوټ دا بلټ ان فنکشنز دا انپوټ او آوټپوټ بیس باندې یا سکوپ باندې وویشو یا یې کټګورایز کړو هغه مونږ په د څلورو کټګورۍ باندې مونږ تقسیمولی شو چې لومړی د سکیلر فنکشن دوستانو بیا هم وایم سکیلر فنکشنز چې د هغه چې ده سنگل رو یوازې په یو رو باندې کار کوي او یو سنگل ویلیو مونږ ته واپس راکوي یعنی کله چې مونږ انپوټ ورته ورکوو انپوټ په شکل کې هغه سنگل رو اخلي او آوټپوټ په شکل کې مونږ ته سنگل ویلیو راکوي ګروپ اګریګیټ فنکشنز چې کوم دي دوستانو دا چې ده یو یا یو څخه زیاته ویلیو اخلي یعنی وان اور مور ویلیوز انپوټ په شکل کې اخلي او ریټرن کې مونږ ته سنگل سمرایزډ یا سمرایزنګ ویلیو مونږ ته راکوي او دریم چې دا ونډو فنکشنز چې دا چې دا دته مونږ یو سیټ شکل کې ویلیو ورکوي یو دوانه یو مکمل سیټ ورته مونږ ایز ا انپوټ ورکوو او رو سیټ فنکشنز ته دوستانو دا چې دا دته هم مونږ یو سیټ شکل کې یو چې کومه ویلیو ورکوو خو آوټپوټ مونږ تنه یو ورچوال ټیبل په شکل کې اخلو او هغه مونږ په اسکیول سرور سټیټمنټ کې کارو بیا هم وایم دوستانو چې دغه کورس چې دا تقریبا دغه میډول چې دا په سکیلرز فنکشنز باندې راڅرخي او اګریګیټ فنکشنز او ونډو فنکشنز پاکله مونږ په راتلونکو میډیولز کې زده کړه وکړو خو روسټ چې دا د دې کورس برخه نه ده او انشاءالله کله چې دا کورس بشپړ شي زه به ستاسو سره د روسټ فنکشنز باندې ویډیو جوړ کړم او تاسو حضور ته وای وسپارم دوستانو دغه اوس مونږ د نن ورځې لیکچر موضوع تر بل لیکچر پورې مونږ په لوی چیښتن سپارم الله مو مل شي.